یو قطعه ده چې د ډیر مال او د دولت هرس مې نشته، د ډیر مال او د دولت هرس مې نشته، ستا کرم دی که راکې نو ټول جهان را. د ډیر مال او د دولت هرس مې نشته، ستا کرم دی که راکې نو ټول جهان را. او د قارون په خزانو کې ګناه نشته، د قارون په خزانو کې ګناه نشته، خو زړګی راله په شان د عثمان را. اول خو دا غزل دی وړوکی غونده کې، بیا یو وړوکی نظم دی که ستاسو اجازت وي. ستا نه چې لوګی نشي زړګی نه دی صادق صاحب، ستا نه چې لوګی نشي زړګی نه دی، او هسې به لمبه شي سپېلنی نه دی. او ستا چې اوچې شونډې پکې ګل نشي، ستا چې اوچې شونډې پکې ګل نشي، او سل ځله دې راشي خو سپرلی نه دی. ستا چې اوچې شونډې پکې ګل نشي، سل ځله دې راشي خو سپرلی نه دی. او یه ناصحه زار دې شم د خولې نه خو، یه ناصحه زار دې شم د خولې نه خو، لا مې زړګی موړ د مې کدې نه دی. زه به دې ساقي احسان منمه خو، زه به دې ساقي احسان منمه خو، شوق ځوانې مرګ مې د اوږدې نه دی. او تو خو یې نظیره چرته هیر نه کې، تو خو یې نظیره چرته هیر نه کې، خیر که هغه ښکلی د اوږدې نه دی، خیر که هغه ښکلی د تودې نه دی. دا چې یو وړوکی شان نظم دی، فکر د دې نظم نوم دی او ملګرو ته ډالۍ ده. دا څه چې دی روان بس هم دغه حقیقت دی، دا څه چې دی روان بس هم دغه حقیقت دی. او دا ژوند یو معمه ده، هم دوزخ دی هم جنت دی. نازکه ګلابي خوله هم شي خړه هم فنا شي، نازکه ګلابي خوله هم شي خړه هم فنا شي. رڼې د خندا سترګې کله تورې شي بلا شي، او بلبل د مینې مست کله سرور شي کله قهر، بلبل د مینې مست کله سرور شي کله قهر. او ساس کې د شبنم کله شراب شي کله زهر. بلبل د مینې مست کله سرور شي کله قهر، او ساس کې د شبنم کله شراب شي کله زهر. د ابد او د فانی په دې چورلک کې د وختونو، د ابد او د فانی په دې چورلک کې د وختونو، کله هلته کله دلته او بیا هلته په کلونو. او دا اسرا صادق صاحب، دا اسرا او زیړ ګلونه څومره ښکلي شي بیا خاوري، دا سره او زیړ ګلونه څومره ښکلي شي بیا خاوري. دا سان دی د ژوندون دی څوک یې اوري او څوک یې ناوري. او راغلی په مودو مسته شي تیره په یو رب کې، د حسن د ښکلا لمحې روانې دي په ګپ کې. نو ولې نه جانانه دا دې ځنه بعد دا نظم لږ، نو ولې نه جانانه چې را پټې څو لمحې کو، دا خپلې لمدې سترګې او پاړ پاړ شونډې خوږې کو. راځه چې د ارمان او د فراق سترګې ړندې کو، راځه چې شوګیر مړ کو د وصال دا شپې اوږدې کو. راځه چې د ماښام مې کدې مستې کړو لمبې کو، راځه چې یې ټپه کړو دا تیرې په خمار سرې کو. باقي چې سره روان دي، باقي چې سره روان دي بس هم دغه حقیقت دی. دا ژوند یو ښکلې شپه ده او په قدم قدم حکمت دی. نو ګرانه دغه سلسله ده، ګرانه دغه سلسله ده چې روانه په خپل تال کې، او نور مه زانګه نظیره د بوډۍ شلېدلې ټال کې. مننه جزاک الله.